عبدالحق رحمه الله رحمتا واسعه د حقانی مدرسه دا بنیاد جوړ شو د افغانستان یو طالب د چاندې کټ ته ولاړ دی خلک چانده راوړي حقانی به جوړیږي انټرنیشنل اسلامک یونیورسيټي به جوړیږي دیوبند پاکستان دیوبند ثانی به جوړیږي د چاندې کټ ته د پیسو په ځای د اکوړي او خان خپل سپلې راوغورځوله مدرسې ته یې سپک وکتو طالب ته یې سپک وکتو طالب په جړه راغی مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه ته استاد د کلي خان خو مدرسې ته او چاندې ته سپک وکته سپلې یې راغورځوله اکابر علماء دیوبند غټ زړه لري مولانا عبدالحق رحمت الله علیه ورته فرمایي وایي دا کوړي په بازار کې موچي دی چمیار دی سپلې ورله ورکه ورته وایي دا سپلې پرزې کا چڼیاو جدا کا پټي جدا کا تلې جدا کا بیا ورته د دې قیمت ولګوه چې کله قیمت ولګوي ورته وایي دغه قیمت په بدل کې پیسې راکا چې کله پیسې قیمت درکړي په هغه قیمت پیسو باندې ګیلاس واخله د چاندې کټ سره چې کومه مټکې پرته ده اوبه پکې دي دا ګیلاس هغه مټکې سره کېده چې خلک په دې لار تیریږي را تیریږي او دمه کوي او په دې ګیلاس کې اوبه څښي چې خان ته اجر او ثواب رسېږي ته ملا پورې خان ته دې ملا سره ستا د ثوابونو غم دی هغه خان چې خبر شو مولانا عبدالحق صاحب ته رامنډې کړي موږ د مدرسې پورې خاندو ګیر او پټکي پورې خاندو تا سره زموږ د ثواب غم دی د دارالعلوم حقانی په بنیاد کې د هغه خان سرمایه ولګېده الله تی ولی الله جوړ کړ بیا واپس شو نن چې څومره د حقانی فاضلان دلته موجود دي درس او تدریس کوي د دې ټولو په دې عبادت کې د هغه خان برخه شته که نشته وایه شته که نشته دا محفل مجلس دې دپاره جوړ شي چې موږ